السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. مسلمانان ورونو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو معلومه ده چې دا یو سلسله او یو لړۍ موږ شروع کړې ده چې د هغې نوم او عنوان دی محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. زما او ستا د خوږ پیغمبر الله دې زموږ او ستاسې د دې پیغمبر تابعداري نصیب کړي او الله مو د دې سفارش نصیب کړي. د دې پیغمبرو د ژوند د مختلف عیسو باندې چې موږ او تاسې کومه بحث شروع کړی دی، یو د هغې نه چې په دې نننۍ اوسنی وخت کې موږ خبره کوو د اوسنۍ حلقه کې، او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اندازې زندگی د ګاونډیانو سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلو ګاونډیانو سره څنګه سلوک او اندازو، په دې باندې بحث کوو. دا ځکه چې د انسان ژوند هغه د اجتماعیت نه جوړ دی، هغه د ټولنیز ژوند دی، هغه اجتماعي ژوند دی، هغه انفرادي ژوند نه دی چې ته په ځان لزګي کې کینې. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو انسان و، هغه په دنیا کې اوسېده، د هغې خپلوان و، د هغې سره سره د هغې ګاونډیان هم و، په هغې کې هغې خپل قسم قسم خلکو سره حالات دي. ګاونډي د ګاونډي باندې ډېر زیات حق دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا چې یو سړی د لسو کورونو نه غلا وکړي دا ورته کمه ده د ګناه په لحاظ سره د دې نه چې د ګاونډي نه غلا وکړي. د ګاونډي باره کې مستقل ډېر زیات حدیث راغلی دي، مشهور حدیث کې راغلی دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما زال جبریل یوسینی بالجار حتا ظننت انه سیورثه. و جبریل ما ته بار بار د ګاونډي باره کې نصیحت کوو، حکم یې راته کوو او وصیت یې راته کوو تر دې چې زما دا خیال راغی چې دا ګاونډي به د بل ګاونډي نه میراث وړي. دومره پورې به د دې لحاظ ساتي، دومره به د دې خیال ساتي. دا ځکه چې نږدې په ګاونډي د ګاونډي سره ماشومان راوځي، نور مسایل راځي، د کور مسایل راځي، د اوبو مسایل راځي، بل څه بل څه یو بل ته ضرورتونه راځي. نو چې دا د یو بل خیال وساتي نو دې سره ژوند ښکلی تېرېږي. چې دوی د یو بل سره اوږه خطه نه کړي، د یو بل خیال ونه ساتي، نو بیا کورونو کې اختلافات جګړې. حالانکه اسلام دا د یووالي دین دی، دا د وحدت دین دی، دا د خپلوالۍ دین دی، دا د مینو محبت دین دی. په دې کې کرکه نشته، په دې کې نفرت نشته، له اسلام کې په دې کې دشمنیان نشته دي خپلو کې د یو بلو، بلکې اسلام وایي چې مینه کوي، محبت کوي، یو بل کې محبت تقسیم کوي، یو بل باندې مینه تقسیم کوي، یو بل باندې سلامونه کوي، نو الله به جنت ته ځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د یوې ښځې ذکر وشو، د حدیث څخه توجه وکړي. نبی صلی الله علیه وسلم په خوا کې د یوې ښځې ذکر وشو چې دا ښځه چې دا یوز کرو من کثرت صیامها و صلاتها، چې د دې ښځې منځونه په مدینه کې مشهور و، د دې روجې مشهورې وې. منځونه او روجې په مدینه کې مشهورې وې د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې، چې ټولو صحابه به دا تهجدونه هم کول، ټولو صحابه به دا نفلي روجې هم نیولې. خو په دې کې دا ښځه دومره مشهوره وه چې په دې عامو صحابو کې هغه مشهوره شوې وه چې دا ډېر روجې نیسي او ډېر منځونه کوي. خو الا انها توزی جیرانها بلسانها. مشکل دا دی چې دا ښځه په خپله ژبه باندې ګاونډیانو ته ضرر رسوي. د دې خوی خراب دی، د دې اخلاق خراب دی، ګاونډیان ته ستړي دي. تاسو ګورئ، دا ګورئ عظیم حدیث، صحیح حدیث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې انها فی النار، دا ښځه به په اور کې. د دې ډېرو منځونو او د ډېرو روجو باوجود دا ښځه به د جهنم اور ته، ځکه چې د دې خوی خراب دی، د دې نه ګاونډیان په تنګ دی، په مشکلاتو دی، د دې خوی نه، د دې د اخلاقو نه، دا به جهنم ته ځي. نو په ګاونډیانو کې ستا د کمرې ملګری شامل دی، ستا د هاسټل ملګری شامل دی، ستا د مدرسې ملګری شامل دی، ستا د کمرې ملګری پکې شامل دی، ستا په کور کې ګاونډي دي شامل دی، ستا د نظریې او ستا د فکر ملګری هغه په دې کې شامل دی، دا ټول په دې کې شامل دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم درې قسمه ګاونډیانو عام ته ورسره، یو خپلوان ګاونډي دی چې د هغې درې حقونه دي، یو د خپلوالۍ، یو د ګاونډیتوب، یو د اسلام. یو کافر ګاونډي دی
او یو عام مسلمان گاونډي د چاغې دوه حقونه دي. د کافر گاونډي په تا باندې حق دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم گاونډي د هغه تر وو ابو لهب کور ته نږدې وو، هغې به دا ګندګۍ نه راچولې، غني به یې راچولې د رسول کور مخ ته. حدیث کې راغلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم به راووتو او به ورته وفرمایل چې ای د عبدالمطلب خاندانه، دا د ګاونډي توپ حق دی، تاسې ما سره کوئ. دغه خبره یې وکړه او رسول الله بهسته په قلاره کېناسته. لیکن هغه ظالمانو ته به بېرته د هغې بدله نه ورکوله، نه بېرته د هغې سزا ورکوله. او هغه بیا یو تفصیلي یو ډېر زیات ډېر تریخ تاریخ دی چې دغه خپل ترې راولګېدو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه لونه د دې په زامنو باندې طلاقې وې، په واده شوې وې. او هغه ظالمان راولګېدل، ورکړې وې ورله. او هغه ظالمان راولګېدل او هغه دواړه طلاقې کړلې. او یو ظالم راولګېدو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په مخ باندې لاړې توپ کړلې، دومره حال نه کې زوم یې وو او د تره زوی یې وو. خو بهرحال هغه یو بل داستان د الله تعالی هغې ټول تباه بربادله. او د قیامت پورې په قرآن کې په ابو لهب باندې لعنت ویل کېږي. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې سره د ګاونډیتوب ښه لحاظ کړی دی او هغې ته تکلیف نه دی رسولی، د هغې د تکلیف په مقابله کې ورڅخه کړي دي. بیا چې کله مدینې ته راغی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم اولنی ګاونډي ابو ایوب انصاري وو. ابو ایوب انصاري د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خاندان کې وو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ماماګانو کې شامل وو، بنو نجار کې. نو ابو ایوب انصاري کور کې دمه وکړله، هلته خپل پړاو واچو. ابو ایوب انصاري رضوانه فرمایل چې د الله رسوله، زه به کوز اوسېږم، ته به بره چت کې اوسېږي، ځکه چې زما دا نه ده خو چې زما پیغمبر دی هغه کوز اوسېږي، زه د بره اوسېږم. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې نه، مال میلمانه راځي، مال خلک راځي، ته کوز بر اوسېږه، بره چت کې، زه به لاندې چت کې اوسېږم. او د سیرت په کتابونو کې دا هم راغلی دي ورونو چې ابو ایوب انصاري کله بره اوسېده، یوه ورځ داسې وشوله چې سارله ابو ایوب انصاري آواز نه راځي، نه د ښځې آواز راځي، نه د هغې آواز راځي. نبی صلی الله علیه وسلم حیران شو، خفه شو چې زما ګاونډي نشته، رته چل شوی دی. چې کله ناوخته راغی نو ته پوسې ده وکړه چې ابو ایوبه، ته ولې رانللې؟ تا خو زما ونیلدلې، آواز نه راته، نه د کور آواز راته. هغې ورته خپل داستان بیانې، خپل داستان هغه ورته بیانې چې پیغمبره، منګه شپې دا کوشش کوو چې منګه په زوره قدم نه خودو، چې اسې نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف ورسیږي. نو منګه په بلې باندې ورو ورو په قلاره باندې قدمونه خودل، چې اسې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ودی او هغه آرام ته نقصان ورسیږي. په دې کې وای زمانه د شلو شو چې لوخ رانه واخته د منګه، نو په هغه باندې موږ سخت خفه شلو چې دا منګه واخته د لاندې خو پیغمبر ورسیږي، دې باندې به څه به وشي. نو وای ما څه نور څه نو خپلې کپړې مې راواستلې او په هغه باندې ما هغه اوبه وچکړلې، په خپلو کپړو مې اوبه وچکړې زر زر، چې اسې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم وشي. او د هغې نتیجه دا وه چې بیا سهار ما نورې کپړې نه وي، نو ما هماغه کپړې بېرته نورته کېښودلې چې هغه کله وچې شي زه بېرته بیا واپس هغه واغوندم. د دې وجه ما باندې ناوخته شو او ستا ملاقات زه په وخت باندې حاضر نه شوم. دا د هغې د ګاونډیتوب یو نمونه وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې لحاظ ساته او هغې د لحاظ ساته. بیا عام کوم کافر ګاونډی، مسلمان ګاونډ، خپلوان ګاونډیان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وو، په هغې کې د هغې لور هم شامله وه، په هغې کې هغې د ترون زامن هم شامل وو. هغې سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ښکلی انداز و ښکلی اسلوب یې ورسره، او صحابو ته به دا حکم کوو. نو نبی صلی الله علیه وسلم صحابو کې هم د دې خپلو کې یو بل سره د جوړو د مینه او د محبت د ګاونډي د خیال ساتلو باره کې حکم کړی دی. دې پورې فرمایلی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې که ستا وس نه رسېده او ستا خوا کې ګاونډي و هغې وس نه رسېده، نو ته په خپل کور کې داسې مه کوه چې شپه ورځ تیکې پخې ښه خوراکونه کوي او د هغې بوی په ګاونډي باندې ورځي او د هغې غریب وس نه رسېږي، نو دا حق نه دی. بلکې ستا په کور کې د خورا په حوله انګوله دې پوخ کړو، خپل ګاونډي لته ورکوه، اگر که لږ څیز ولې نه وي، خو دا ایمان نه دی، دا ایمان نه دی چې ته ښه خوراکونه کې ښه لباس اغوندې او ستا ګاونډي داسې پاتې کیږي. تاسو ګورئ سبا چې زموږ دا مقابلې شروع دي او دا څوک حرام کوي او څوک بل څه کوي، دا همدغه مقابلې دي چې ګاونډي د ګاونډي لحاظ ساتي. یو کور کې ښه خوراکونه وشي، بل پسې خفه کیږي، هغې ته بچي راوچت شي چې ته دام به کوه، ګوره پلاني بچي دا لباس اغوستې ده زموږ نشته، پلانو دا د ګاډه هغه سره زموږ سره نشته، پلانی دا د ښه خوراکونه کې زموږ سره نشته، پلانی بچي پلانی سکول کې وره اعلی سکول کې سبق وایي، موږ نه وو. دا مقابلې شروع دي. موږ او تاسې نن سبا تقریبا لس پنځلس فیصده خلک بهي چې هغه چې دا بهر ملته ځي یا د مزورانو کې ډېرې سخت سختې د هغې ضرورتونه وي، نور باقي د اتیا فیصده ټول موږ خواهشات هغه مقابلې دي او تنافس دی په هغه کې یو بل سره وړاندې، څوک دا واغسته ما وانه واغسته کور مې جوړ کړه ما جوړ کړه، دغه مسایل دي. دا وجه دا ده چې موږ د اسلام بنیادي تعلیمات هېر کړي دي. د ګاونډي باره کې نبی صلی الله علیه وسلم قسم خوري، والله لا یؤمنو، والله لا یؤمنو، قیل من قال من لا یؤمن جاره بوائقه. په الله مې د قسم مؤمن نه دی، درې ځله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل، څوک
هغه څوک چې ګاونډي ستا د تکلیفونو نه په امن کې نه وي، ستا د بدخوی نه، ستا د بد کردار نه، دا ګاونډي غریب ستا د کار د وجې نه او ستا د بې ځای اصراف نه او د بې ځای خرچو نه او د بې ځای خوراکونو نه ستا ګاونډي پوزه راشي، هغه هم بیا دې ته مجبوره شي کور پرېږدي او بار ته لاړ شي چې یاره پیسې هر طریقه باندې چې وګټم چې دا مقابله دې سره شروع کړم. که ته د خپل ګاونډي خیال ساتې، علما لیکي چې د وږي په مخ کې به د غریب سړي په مخ کې به د خپلې مالدارۍ ذکر نه کړې او د بیمار په مخ کې به د خپل روغ صحت ذکر نه کړې. بیمار لور لسه منه وي چې یاره ته خو بیمار یې، زه خو بالکل روغ رمټ یم، چېرته را تکلیف نه رسېدلی او یاره ما خو علاج کړی، زه خو روغ رمټ شوی یم. نه، هغې ته به وایي تا د والله خې کې ته ورم، الله تعالی به تاله صحت درکړي، روغ به کړي. دارنګه یو سړی غریب دی، هغې وس نه رسېږي او ته راشې ګاونډي دي دی او یو په بله باندې واړه ورته صفتونه شروع کړي چې ما خو داسې ګاډی واغسته، ما خو داسې ژوند دی، داسې مې بچي دي او دا مې کور دی او دا مې دا دی، ته به هغې په زړه کې دا حسد راپورته کړي، د هغې په زړه کې به تعصب راپورته کړي. تا هغه خوشحاله نه کړه، خپسې دی خفه کړو. حالانکه اسلام وایي چې یو بل سره مینه کړئ، د یو بل زړه کې خوشحالي ورنه بئ، بشیرو ولا تنفرو، مینه غورځوئ په زړونو کې، خوشحالي غورځوئ، یو بل سره ښه امیدونه غورځوئ. نو ته ورته خپل ځان صفتونه شروع کړې او چې زه خو داسې یم، ما داسې یم، ما داسې ژوند دی. اکثر په دې ښځو کې داسې دی چې چا ګاونډۍ له ورشي د خپل ځان صفتونه ورته شروع کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه بیبي یوه ښځه راغله، ویل زما بله بند ده، بند ویل زه هغې ته خپل صفتونه کوم چې خاوند مې دا څیز راوړی دی، دا راوړی دی، دا راوړی دی، هغې نه راوړي خو داسې صفتونه کوم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: المتشبع بما ليس فيه كلابث ثوب زور. ته یو داسې چې یاد کړې چې ما دومره خوراکونه کړي کړي دي نه، دومره لباس مې اغوستی دی، زما داسې دی، هغې دا هغه څیز تا کې نه، نو داسې دی لکه تا چې د دروغو لباس اغوستی. نو دا د اسلام تعلیمات نه دي چې ته ګاونډي باندې مقابله شروع کړې، په هغې باندې اوچتوالی شروع کړې، یا د هغې سره تنافس شروع کړې، یا په هغې باندې ځان اوچت ثابت کړې، یا ته هغې ته خپل ځان اوچت ښکاره کړې، بلکې د هغې سره ته ورورولي ورکړې، هغې سره مینه او محبت ورکړې. دغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات دي. الله دې موږ او تاسې ته توفیق راکړي چې د خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل خوږ پیغمبر په دغه تعلیماتو باندې عمل وکړو، ګاونډیانو سره ښه سلوک وکړو، د خپل خپلوانو سره ښه سلوک وکړو. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.